نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وقال الله تبارك وتعالى فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أجلكم في من مضى قبلكم من الأمم من صلاة العصر إلى مغرب الشمس. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت أنا والساعة كهاتين وأشار بالسبابة والوسطى. رواه الترمذي. اقتربت الساعة وانشق القمر. قیامت نږدې شو، سپوږمۍ دوه ټوټې شو. دا خلک انتظار نه کوي مګر د دې خبرې چې قیامت راشي دوی ته ناګهانه نو په تعقیب سره دې علامات او نښې خو راغلي دي، نښې خو موجود شوي دي. امام بغوی رحم الله نقل کوي وکان نبی الله صلی الله علیه وسلم من اشراط الساعه، د ټول نه غټه نښه د قیامت نبی علیه السلام. او نبی علیه السلام چې دنیا ته راغی نو سړی دې پوه شي چېرې قیامت راغی. د دې وجې نه امام ترمذي نقل کوي د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بعثت انا والساعة كهاتين. رسول الله فرمایي چې زه قیامت داسې راړو د دوانو ګوتو ته اشاره وکړه، د منځنۍ ګوتې او مسواکۍ ګوتې ته، لکه دا دوانه چې څنګه دي یو بل سره معمولی فرق. صحیح بخاری او مسلم د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه نقل کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما د امت او د تیر شوي امتونو د زمانې مناسبت داسې دی لکه د مازدیګر د مانځنه والا تر نور د پریوتلو پورې دا حصه پاتې را ده زما د امت ته، او باقي دا اوږده ورځ د جون جولای دا تېره شوې ده. یعنې معنا دا شوه چې 14-15 غنټې ټایم تېر شوی دی او باقي زموږ سره 1 غنټه 1.5 غنټه پاتې ده. په هغه غنټه 1.5 کې 1500 کاله تېر شو، او چې 1500 کاله تېر شو نو باقي به څومره وخت پاتې وي، باقي خو فتح نه لګي. لہذا قیامت په باره کې علامه صفرائی نقل کوي چې 3 قسمه علامات د قیامت دي. یو قسم علامات هغه دي چې هغه ظاهر شوي دي او هغه تېرې شوي دي، او یو قسم علامات دي چې هغه بعیده علامات دي، وروستو به راځي خو هغه چې راځي په هغه کې به ټایم نه یا به ډېر زر زر راځي او خبره به ختموي. او یو قسم علامات دي چې هغه سخت ښکاره شو او سخت ښکاره کېږي، په دې سلسله کې روان دي. کومه علامات او قیامت نښې چې هغه ختمې شوي دي او تېرې شوي دي نو په هغه کې د ټول نه وروستو د ټول نه اوله خبره د نبي علیه السلام بعثت دی او د هغه وفات. نبی علیه السلام چې دنیا ته راغی او بیا د دنیا نه رخصت شو نو دا قیامت نښه ده چې رسول الله فرمایي بعثت انا والساعة كهاتين، ما او قیامت داسې راغلیو. نو د رسول الله پیغمبري او هغه رالیږلېدل خلقو ته ظهور او بیا د هغه وفات دا قیامت لویه نښه. د هغې نه پس فتح بیت المقدس چې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې په 18 هجري کې فتح شوې ده او 100 سال بعد هغه بیا واغستل شو د مسلمانانو نه،
او د 100 کالو نه بعد 1500 کاله بعد بیا سلطان صلاح الدین ایوبي بیا فتح کو او د هغې نه بعد و سلسله روانه ده 1000 کاله تیر شو خو مسلمان ته میلاو نه شو دې نه معلومه دا شي چې په 1000 کالو کې مسلمان هغه مسلمان پاتې نه دی چې کوم مسلمان د فتح بیت المقدس مستحق دی عام مسلمان نشته که عرب دي نو هغه د یهودو د عیسایانو ټټوان دي او که عجم دي نو هغه هم د یهودو عیسایانو ټټوان دي کله د یو نظام چغې وباسي او کله د بل نظام چغې وباسي د دې زمانې مسلمان په نورو پسې روان دی چېرته په یهودو کې چېرته د مسلمانۍ د نظام چا اعلان ونه کو چې په دنیا کې چېرته یو ملک دی او هغه د اسلام قایل دی او هغه د مسلمانانو په طرف روان دی او هغه چېرته اسلامي نظام خوښ کړی دی یا د یهودو په ملک کې یا د عیسایانو په ملک کې یا د روسیانو په ملک کې یا د چاینا په ملک کې یا په بل ځای کې لیکن په دنیا کې واحد بزدل قوم مسلمان دی او د عقل نقلاس قوم مسلمان دی چې دی همیشه په بل پسې روان دی کله کمیونیزم پسې روان دی کله په سوشلیزم پسې روان دی لکه عراق چې کومه دی نو دا په کمیونیزم پسې سوشلیزم پسې روانو دغه شان کرنل قذافي پسې روانو دغه شان دي کنه جمال عبدالناصر پسې روانو د ستاسو پر وطن کې چې کومه سوشلیزم کمیونیزم والا روانو په افغانستان کې چې کومه سری جنډي والا چې کومه دي ټول په روس پسې روانو دا مسلمانان دي ها کم یو ملک چې پای کې اسلامي قانون دی او که تاسو په ظاهر کې سعودي عرب ښکاري سعودي عرب په ظاهر کې تشریع سو د دې د پاره نافذ کړی چې خپل ځان چې کوم د حکومت شخصي حکومت په ساتي دا خپل شخصي حکومت ته ساتلو د پاره دا کار کوي کنه نه همیشه د پاره دوی چې کوم د يهودي امداد کړي دوی د عیسایانو امداد کړي وسم کې دغه اول دغه شهر اغله مردار د مسلمانانو دشمن هغه هغه زموږ توحفه ته هاي په ورکړه ها کافر له توحفه ورکړي کافر مسلمان له تحفه ورکړي مسلمان به کافر له تحفه نه ورکړي کافر له تحفه ورکړي د کلمې تحفه ورکړي هغه د جهاد تحفه ورکړي هغه له دعوت تحفه ورکړي هغه د قران تحفه ورکړي هغه د دین تحفه ورکړي نو زمونږ مسلمانان همیشه په نورو نظامونو پسې روان دي د دې وجه 1000 سال تیر شو او 1000 سال بعد اوس هم چې د بیت المقدس چې د مسلمانانو دی او هغه سره قبضه دی د یهودو په قبضه کې دی چې اوس پکې مسلمان مانځه سم لپړي دي ها لیکن هغه دورو چې هغه سیده ساده مسلمانان هغه شړل بړل مسلمانان هغه بیتو پیتی میتی وته نه لګېدل هغه مسلمانان نه چې د پینټ شټ اغوسته نو ورته پیتی لګېدلې وي نه چې کوم دی داسې کږي ټوپۍ د اسلامي فوجونو په شان دي خودلې وي سیده ساده مسلمان چې پړکونه پیسې بروي د پړکونه لنګ برو نن زمونږ چې اسلامي فوجونو ته وګوره دا وایي پیسې په کم ځای کې پرتی ستا پیسې په ځمکه باندې روانې ته بس د یهودي عیسایانو چې کوم دی مقابله وکړي تر پیغمبر په سنت باندې روان ته بس مقابله وکړي سیده ساده مسلمانانو زنګ توري ورسره وي زنګ نیزي ورسره وي بیکاره آسونه ورسره وو بیکاره اوښان ورسره وو په خېټه باندې نهر توهرو په سر باندې کوم دی بالکل سرتورو هېڅ صادر ورسره نه و د سر د پټولو دپاره په یو لنګ کې جنګ کولو مسلمانانو ایماندارو اندرونه بیرونه برابرو ایمان داوی چې معیار داوی ایمان معیارو داوی عمل چې قابل دیدو د دې وجه ټوله دنیا قبضه کړ په 18 هجری کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې کله بیت المقدس فتح شو لاړو عظیمه خطبه ورکړه او دا غي نه پس 1500 کال بعد سل کال پس دا حکومت وو سل کال بعد واغستل شو بیا 500 سال معلومه ده شو چې بیا 1500 کال خلک بیا برابر شو او بیا صلاح الدین واغست 1000 سال تیر شو مسلمان هغه طرف ته تللی نشي دومره ورکوټه غوندې ملک د عربو د 35 ممالکو په منځ کې پروت ملک یو عربي ورته غږ نشي کولی ولې ورته نشي کولی دا ټول خرڅ دي دا ټول دغه تجدید کې چې ودونه وکړي چا 1500 ودونه کړي دي چا 800 ودونه کړي دي چا 400 کړي دي چا په سوونو کوي په اسلام کې څلورو خو اجازه ته دوی چې کومه نو ساتلي بلا دي بے امتیاز او بے سوچ او بے فکره دا حل اصل خبره دا قیامت نه خوي دا پر شي معلومیږي دا چې کاته خراب ومنها قتل امير المؤمنين عثمان بن عفان رضی الله عنه بلنا خدارا حذیفه بن یمان رضی الله عنه فرمایي رسول الله پر اول فتنه قتل عثمان خطرناک فتنه حضرت عثمان قتل او شهادت ده
او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته نبی علیہ السلام پیشنګویم کړی و د شهادت. او حضرت عثمان د واحد شخصیت ته چې هغه په دې حدیث باندې د چا د لاسه فتنه برپا کېږي په دې وخت کې به ته ځان د مرګ نه بچ کې. دا اصول دي، شرعي اصول دي چې د چا د لاسه بغاوت جوړېږي، د چا د وجې نه د تورې د اوچتولو د وجې نه په مسلمانانو کې خانه جنګي جوړېږي، د هغې د وجې نه به هغه سړی ځان مرګ ته نیسي خو لیکن دی به توره نه اوچتوي. هغه حضرت عثمان رضی الله عنه چې کله حضرت عثمان ګیر شو او په مسجد نبوي باندې خوارجو حکومت شو او حضرت عثمان ته بار بار خلک او لښکرې راځي چې موږ حمله کوو حمله کول چې نه نن به زه هغه کار کوم چې کوم قابل نه دی کړی حابیل کړی دی، نن به زه د حابیل کار کوم. په دې وخت کې ځکه توره اوچته کړمه د مسلمانانو په منځ کې به خانه جنګي شروع شي او دا جنګ د بیا نه ختمېږي، لہذا د هغه شهادت د هغې نه فتنې بیا هم شروع شوې، فسادات شروع شو، هغه هم سرته ورسېدل. وظهور الفرق الضاله کالخوارج والروافض. او بیا به داسې فرقې ښکاره شي چې هغه به د قرآن او د حدیث چغې وباسي، لیکن جی به هغه قرآن نه او د حدیث نه بالاتر بدترین خلک ګمراه فرقې وي. هغه فرقې خوارج او معتزله، هغه د شیعګانو روافض او اسماعیلیه، هغه امامیه او سبیه خلک پیدا شو. اوس زموږ په دې وطن کې د هغې خلکو ډلې په مختلفو شکلونو پیدا کېږي. څوک د عذاب قبر نه انکار کوي، څوک د عذاب برزخ نه انکار کوي، څوک د نزول د عیسی علیه السلام نه انکار کوي، څوک د عیسی علیه السلام د دجال د راتلو نه انکار کوي، څوک د امام مهدي نه انکار کوي، څوک د یو شي نه انکار کوي، څوک د بل شي نه انکار کوي. سلسله روانه ده. دا د هغې خوارجو ډلې دي، د هغې خوارجو ډلې دي په مختلفو شکلونو کې ښکاره کېږي. که دا قادیانیت دی دا د خوارجو د یهودو ایجاد دی، که دا شیعتوب دی دا د یهودو ایجاد دی، که دا پرویزیت دی دا د یهودو ایجاد دی، او که دا احمدیت دی نو دا د یهودو ایجاد دی او دغه روان دي او کوي. دا فرقې به ښکاره شي ښکاره شو. ومنها خروج الکذابین الدجالین کل من یدعي انه نبی. او بېشماره خلک به پیدا شي دعوې د پیغمبرۍ به کوي. د نبي علیه السلام په زمانه کې دریو ډلو چې دی نو هغه په دریو ډلو کې دریو کسانو د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او مرتد شوي دي. یو په یمن کې دی اسود عنسی، یو چې دی نو بنو حنفیه کې مسیلمة الکذاب، او یو طلحه دی چې هغه د پیغمبرۍ دعوه کړې خو طلحه بیا وروسته مسلمان شو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې، او د قادسي په جنګ کې هغه لوی کردار ادا کړ، خلکو به اعتبار بیا وکړ. باقي ډلې د دې نه علاوه یو د حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې ښکاره شوې ده، مرتد شوې ده او هغې پیغمبرۍ دعوه کړې وه خو هغه ختم کړه. او د باقي وډلې چې دي دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې راغلې وې، په هغه کې خلکو د پیغمبرۍ دعوې هم کړې وې، مرتد شوي وو، لیکن هغه ټول ختم کړه. 13 کسان به د دروغ د نبوت دعوه کوي. یو خاصه خبره ده، یو دا چې هغه مکمل ځان سره یو قوم ولي لکه د مرزا غلام احمد قادیانی په شان دي سي، یو داسې دعوه ده او تش د کفر او د قتل او د پانسۍ دپاره پوره ده. لکه زموږ په دې وطن کې ځای په ځای یو پاسي اعلان کوي، عجیبه غوندې کار دی. هر شیز دپاره چې کوم چا دا اعلان ونه کوي چې هلکه زه د پاکستان صدر یم، چا دا اعلان ونه کوي زه د پاکستان وزیر اعظم یم. نو که دې وویله چې هلکه زه د پاکستان وزیر اعظم یم، زه دغه وزیر اعظم نه منم، نواب شریف نه منم، نو به دغه ځای نه پیخانه بس فوج را لېږلی ورته به وایي چې ونیسئ ګرفتار یې کړئ او څه دې کړئ، زه نه ته ما نه منې. لیکن که چا وویل زه پیغمبر نه منم پروا نشته، بیا د هغې دپاره د قانون خبرې دي. که چا پیغمبر ته کنځلې وکړې پروا نشته، هغې دپاره د قانون خبرې دي. خو که چا نواز شریف ته کنځلې وکړې، صدر ته کنځلې وکړې، یا یې چې کومه دی د انګریزانو دې ته وکړې، د هغې دپاره بیا چې کومه دی نو هم پانسي شته، هم وله جیل شته، هم وله وهل شته، هم وله ټکول شته، هر څه شته. دا د پیغمبر حیثیت ستاسو په وطن او زموږ په وطن کې شو. د دې نه بله نښه د قیامت کومه کېدلی شي چې د چا مخې د پیغمبر توهین کېږي او دی چې دی نه په هغه کې چو چرا کوي، دی به کې اخوا او دېخوا ګوري. دا د پیغمبر سره مینه ده. نو دا فتنې دي. ومنها زوال ملک العرب. د بادشاهانو د عرب زوال به شروع شي غالبا چې الله دې خیر کې خو صرف په حرمین باندې خفوی موږ دعا چې کوو سعودي عرب ته حرمینو ته کوو، که نور دو خو هغه شانتي کار روان کړی دی چې کومه پخوانۍ چې کومه دی نو فاطمي خلافت راوړی، فاطمي خلافت چې کومه کار روانه د اندوس د غرناطې او د سپین چې کومه بادشاهانو چې کومه دی د عیسیانو سره لاس باس او یهودیانو سره شروع کړی، خپل ملک یې پرې خرڅو.
دوی ما خپل مل خرڅ کړی نه دی، ټولې پیسې وړي دي، ستاسو د وطن د مشرانو مړي دي او دا د وطن د مشرانو مړي دي. په کوم ځای کې ښودلې دي؟ د برطانیې او د امریکې سره یې ښودلې دي، په سویزرلینډ کې یې ښودلې دي. دا مسلمانان دي، دې ته مسلمانان وایي. تاسو هم ټول په غلو پسې ورپسې مړه عجیبه غوندې خلک یې څومره غټ غل دی، ته پسې ورپسې خو ته هم غل شوې. که دا خپل کلي دله نه پېژنې، د بل کلي دله سره به یارانې. ته چې بچا ورپسې یې نو ستا هم هغه شی دی که څوک چې چا ملګری دی بس د هغه نظریې یې خوښه ده، د هغه سوچ یې خوښ دی، د هغه فکر یې خوښ دی، د هغه عمل یې خوښ دی، د هغه عقیده یې خوښه ده. او که د نیکانو خلکو سره وي ستا د هغه عقیده خوښه ده، خو جدیسي خلکو سره ورسره خو ستا بیا دغه عقیده خوښه ده. نو زوال د عرب برځي امام ترمذي وایي. بیا کثرت المال، امام بخاری او مسلم نقل کوي مال به زیات شي، مال بهیږي به داسې واقعي مال زیات شو. هغه خلک ان تر الحفاة العراة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان، هغه خپې بله خپې سرتور سر، هغه د مال او دولت نه خالي خلک، هغه به ځان له په چتونو چتونو باندې پلیټونه اخلي او جوړوي به بنګلې به جوړوي، مال به دومره زیات شي. د هغې خلکو سره به زیات شي. دا قیامت نه ښیي، دا موجود شوي دي. د هغې نه خو زلزلې شکلونه بدلېدل، کله انسانان پیدا کېږي او کله سپي پیدا کېږي او کله پیشوګان پیدا کېږي. نه ګورئ مسخ بل څه خو نه دی. پلانکي ځای کې چې کومه دی نو ماشوم پیدا شو شکل یې د سپي په شان دی، پلانکي ځای کې ماشوم پیدا شو لکۍ وه، پلانکي ځای کې ماشوم پیدا شو دا خنزیر په شان دی شکل و. دا مختلف شکلونه جوړېږي را جوړېږي، دا مسخ شوی دی. دا امارات په ساعت دي، دا موجود شوي دي او دا تیر شوي دي. یو امارات متوسطه دي چې ښکاره کېږي نښې او په هغه کې دا دي چې رسول الله فرمایي لا تقوم الساعة حتى يكون اسعد الناس بالدنيا لکاع ابن لکاع. امام احمد او ترمذي نقل کوي نبی علیہ السلام فرمایي حذیفه بن یمان رضی الله عنه حدیث تر هغه وخته پورې به قیامت نه قایمېږي چې کله په هر ملک کې، په هر ماحول کې، په هر کلي کې، په هر محله کې، په هر مجلس کې د ټولو نه رزیل زوی د رزیل چې کوم دی عزتمند سړی جوړ شي، د ټولو نه نیکبخته عزتمند سړی هغی. مراد د لکاع نه څوک دی؟ د لکاع نه مراد حذیفه په خپله تعریف کوي العبد والاحمق واللئیم، والمعنى لا تقوم الساعة حتى يكون اللئام للحكمانه رؤساء الناس. هم عقل پیژنئ پیغمبر تعریف کړی دی الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. هوښیار سړی هغه دی چې هغه د آینده مرګ دپاره د آینده ژوند دپاره تیاري کوي. والعاجز فی روایت والاحمق، قمقل او عاجز انسان بیقوف انسان هغه دی چې من اتبع نفسه هوا، په خواهشاتو مطابق زندگی تیری، وتمنى علی الله، او بیا چې کوم د بریمامو دا تاګنجبخش په نوم باندې چې دی نو څه کوي یو دیګ چې کوم دی پوخ کې وزه کار وشو، د جمعرات په ورځ باندې صرف یو دیګ پوخ کې بس کار وشو، زه معاف شوم. یا د خپل الیکشن مهم چې کوم دی نو هغه د باباو د مزار نه شروع کړي د دې دپاره چې زه معاف شم، یا چې کوم دی یو څادر راوړي هغه په بابا باندې رپاسه خور کړي چې زه معاف شم. په جومات کې ولې قالین نه خورې غرق شي؟ جومات له کارپیټ راوړه، قالین راوړه، ته په مزار باندې خورې چې قالین دا شیزونه خورول دومره بهتر کار وي. د نبی علیه السلام په دې قبر به هغې خلفاو هغې بهترینو خلقو که فرض که په اول وخت کې مال نه و نو په وروسته حضرت عثمان په زمانه کې خو مال بې شمار و، بیت المال ډکو. د هغې نه پس د اموي خاندان عبدالملک په زمانه کې، د عمر ابن عبدالعزیز په زمانه کې، د هارون الرشید په زمانه کې، د منصور بادشاه په زمانه کې، د هشام په زمانه کې خو مال بې شمار و، خزانې ډکې وې. بیا د پیغمبر دا قبر د سرو زرو نه جوړو. د نبی علیه السلام په دې قبر باندې د ریخمو قیمتي ګلکاري چې د سرو د سپینو زرو ګالي کاري کوي لکه څرنګه کعبې شریفې د اجازت دی د غلاف لپاره نبی علیه السلام اجازت په هغه زمانه کې کړی، د هغه نه مخکې جوړ شوی دی. خلک یې جوړوي که نه؟ هغوی جوړوي که نه؟ خرچه پرې کوي. دا څه ناروا کار خو نه دی، نه ګناه ده، نو ته د اسراف ویلی شي. ولې د نبي علیه السلام نه مخکې دا غلاف جوړ شوی. بیا رسول الله د حضرت عباس مور جوړ کړی دی، بیا د حضرت عبدالله ابن عباس مور جوړ کړی دی، جوړ کړی دی. بیا هغه بیا عبدالله ابن زبیر جوړ کړی، بیا عبدالملک جوړ کړی دی، بیا د هغې نه سلسله روانه ده. دا شته دی که نو دی به څه وکړي؟ دی په هغې باندې وکړي، ځان له دوکه ورکوي، دوکه ورکوي چې هلکه زه کار وشو. نو قمقل سړی دی ته وایي چې دی په خواهشات ورپسې دی. من اتبع نفسه و هوا، هلکه ښه کار نه کوي.
او دې تمناګانې کوي ارزوګانې کوي او چې د به روژه کې یو ځل چاله روژه ماتې ورکړي او کار خراب شو ځه ومې ګټله په روژه کې چې دی نه څه وکړي معمولي کوی روژه کې دا ښه کار دی په دې سره نور عقیده هم جوړول پکار دي عمل هم جوړول پکار دي خېټ هم پاکول پکار دي مالیات هم پاکول پکار دي مشران به څوک شي عزتمند به هغه خلک شي چې هغه رزیل زوی د رزیل وي د دې وجه تاسو ګورئ که نه په دې دعوتونو کې په دعوتونو کې د کوم انسان قدر دی په دعوتونو کې دا انسان قدر دی چې هغه د ټولو نه په معاشره کې د ګناه په اعتبار سره عظیم انساني او د عقل نه خلاص انساني د خوراک چل ول نه ورځي پیسه ور سره ده یا د یو ګمراه پارټۍ چې کوم مشر دی یا چې کوم وزیر دی یا منبر دی یا بل څه شي هغه خلکو کار دی دا قیامت ته موجوده ده هر ځای ورته اوس کوم ځای ورته تا ته پته لګي ومن امارات قوله ياتي على الناس زمان الصابر على دينه كالقابض على الجمره انس رضی الله فرمایي امام ترمذی نقل کوي چې یو نه خدار یو زمانه براشي چې په دین باندې عمل کول دا به داسې وي لکه سړی چې په موټي کې سکورلټي نیسي واقعي نن سبا دي نن سبا دین خو تاسو معلومات ته وایي دین چې کوم دی معلومات ته ویل کېږي که نه نو دین خو معلومات دین خو علم ته وایي قرآن او سنت ته وایي اوس د قرآن او سنت په دې باندې ته په معلومات ورپسې شوې څوک صلات تسبیح په جمع باندې کوي دا په کوم ځای کې دي پیغمبر کړی دي صحابه کړی دي چا کړی دي قرآن کې دي حدیث کې دي یاره یو مفتی صاحب ویلي څنګه مفتی را خو ستا په شان دي شی به یې که نه کاغذي څنګه کاغذي انسان او مسلمان دی چې ستا کاغذي مفتی دی چې دا کاغذي ملا دی چې کاغذي شیخ دی صحیح حقیقي ملا خو نه دی که نه که دې حقیقي ملا وی د دا کار نه کولی دې خلکو د معلوماتو عمل ورکوي او که نه د علم مطابق چې کومه دی نو هغه قرآن او سنت دی د هغې مطابق عمل ورکوي دا به راشي بل لا تقوم الساعة حتى يتباهي الناس بالمساجد امام ابو داود ابن حبان ابن ماجه امام احمد دانس رضی الله عنه نقل کوي د قیامت په نخو کې یو نه خداره چې خلک په جماعتونو باندې فخر شروع کوي په خپل جماعت په فخر کې زما جماعت داسې دی زما جماعت داسې مونږ به کې نه کوي او دا راځي چې د جماعت چې هغه کومه جوړونکی دی او د جماعت کومه نگران دی په خپل بیلمازه دی او بیلمازه وي ډېر جماعتونه داسې هغې مشران بیلمازه دي مونځ نه کوي یو جمعه بله جمعه مونځ کوي او فخر کوي زما جماعت داسې دی او ستا جماعت داسې لکه جماعت ته عبادت لپاره جوړ دی کم کار چې کم عمل چې جایز دی هغه په جماعت کې به کوي او چې کم ناجایز دی بله زموږ په جماعتونو کې چې کم جایز کارونه دي هغه خلک منې کوي کم مستحب کارونه دي هغه خلک منې کوي هغې ته څوک نه پرېږدي دا هر چا خپل جماعت ته تقسیم شوی دی دا غټه نښه ده د فساد او د تباهۍ او د هلاکت نښه ده چې خلک تقسیم شي په دې کې په مذهبونو کې تقسیم شي په مسلکونو کې تقسیم شي په عقیدو کې تقسیم شي او بیا جماعتونه تقسیم شي دا جماعت احنافو دی او دا جماعت اهل حدیثو دی او دا جماعت شوافیو دی او دا جماعت پلانکي دی لکه دا جماعت الله دی داسې وایه دا جماعت الله دی او چې د الله جماعت نو د الله د قانون مطابق به کې خلک عبادت کوي او چې د الله جماعت د پیغمبر د سنت مطابق به کې عبادت کوي او چې د الله د قانون مطابق عبادت نه او د پیغمبر د سنت مطابق عبادت نه دا پکې نه کوي دې ته د الله جماعت وایي او که فرض کړه دین علاوه ستا جماعت ته او یا دغه مسلکونو د نمونو جماعت ته نه دې مطلب دا شو چې په دې کې کم قانون زغواړم دا غي مطابق په کار کیږي او چې کومه طریقه زغواړم دا غي طریقې مطابق کار وکړي د الله او د رسول قانون او د الله او د رسول چې کوم سهولت دی دغه مطابق ژوندۍ باندې تیری دا کومه جماعت شوونه ته خو سوي تا نه خو څنګه هغه هندو جوړ شو هغه هندو کور ته مسلمان ورغله او تله سیده منډه کړې ده په بیلمازه باندې په جمعه کې په مانځه ولاړ دی الله اکبر هندو راغله جمعه په دروازه کې ولاړ دی هم دا کې وي ها اوس راغله زما کور ته راغله سړي کول په سبا سي راغله په غلا په سي راغله په ګناه په سي راغله په زنا په سي راغله او اوس راغله په جمعه کې په مانځه باندې ودرېدل مونږ ما غيوم دا کم دا کو ام ځان د کره مسلمانان وایو ان ځان د کره اهل سنت والجماعت وایو او د قران د حدیث خلاف دی عجیب خبره کم یو امام دا خبره کړې ده هغه عظیم خلق دا خبرې کړې دي هغه اولیاء الله او نیکان خلق الله ته رسیدلي خلق لا خوف علیهم ولا هم یحزنون کړي او دا خبره کړې ده
چې موږ درته څه وایو نو حق کوئ که نه تاسو ته ویلي دي موږ ته ویلي دي مخکې خلکو ته ویلي دي چې الله او رسول څه وایي حق کوئ خو دې خبره کړې وه خو داسې نه ویلي چې موږ څه وایو حق کوئ نو دا یو بله نښه شو بیا وقول یکون فی آخر زمان عباد جهال قراء فسقه د قیامت په نښو کې ابو نعیم فی الحلیا او حاکم په خپل مستدرک کې نقل کړي د حضرت انس رضی الله عنه رسول الله فرمایي په آخري زمانه کې به څه عابدات وي عبادت پکې خو جاهلان وي عبادت په سنت مطابق نه دا یاد ساتئ یو خبره یاد ساتئ یو تراویح کول تراویح دی مستحب سنت مؤکد نه مستحب تراویح کول مستحب دی خو تراویح چې بیا کې نو د دې ټیک کول فرض دی خبره پوه شئ که نه تراویح کول مستحب دی او د دې ټیک کول فرض دی د فرض مونځ په شان دی به کې ته چې سنت مؤکد کې د فرض مونځ په شان دی نه کې ته چې واجب کې د فرض مونځ په شان دی نه کې نو تراویح مطلب خدا نه دی چې دې مستحبیت معنا دار چې مونځ به ټیک نه کې په 10 منټه کې او په 40 منټه کې او په 25 منټه کې او په 10 منټه کې او بس خان روانه بیا د عوامو نمونه مې خو دی دا موټر سایکل مولا صاحب دی دا ټیکټر مولا صاحب دی دا پلانکې مولا صاحب دی دا پلانکې مولا صاحب دی دا نوم د دولیک دی دا ځکه دی دا خسته نوم دی په تاسو لګولې دی تاسو پوری خندا وکړه تراویح کول مستحب دی او ټیک کول فرض دی فرض رکوع به صحیح کې سجده به صحیح کې جلسه به صحیح کې قومه به صحیح کې ته په کومه غلط فهمۍ کې پروت دی دا یو خبره وکړه دا چې بعضی مستحبات پکې په تخفیف سره کولای شي لکه د احناف د متأخرینو رائے دار چې لکه سبحانك اللهم پکې سپری دي او بسم الله اعوذ بالله نه شروع کوي خیر دی یا امام مالک رحم الله فرمایي چې ټول په سورۃ اخلاص باندې کوي نو خیر دی خدای نه دی ویلي چې تلاوت به صحیح نه کې رکوع به صحیح نه کې سجده به صحیح نه کې قومه به صحیح نه کې جلسه به صحیح نه کې 10 رکعات مونږ په 40 منټه کې کول 10 رکعات مونږ په 40 منټه 15 منټه کې کول 10 رکعات مونږ چې کومه په 10 منټه کې کول تا په کوم شریعت کې دي دا وې سړی څه کده پورته کېږي که نه د دې نه خو نه کول بهتر دی بیا پاسه وروستو قیام اللیل وکړه اته رکعاته ځان له وکړه ښه په سکون سره په اطمینان سره وکړه دي بهتر دی دا خو په مانځه پورې خان دی توهین دی وکړو د مانځه او د مانځه توهین کول دا منافق کار دی دا خو منافقانه رویه او طریقه کار نو په آخر زمانه کې به عباد او جاهلان وي عبادت گزار وي او جاهلان وي وقراء فسقه او قاریان وي او فاسقان ها ریاکار وي هر څه چې کوم دی نو دا په دنیا کې غواړي هر څه د دنیا د پاره غواړي دا موجود دی نن سبا ومنها ان يرى الهلال ساعه يطلع فيقال ليلتين دې ټکی ته به خبر کېدی مارا تقریر نه د دې ټکی د پاره کړی د قیامت په نخو کې یو نه خداره امام طبرانی نقل کوي بازار نقل کوي حاکم نقل کوي د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دا روایت انس رضی الله عنه نه ده امام بازار نقل کړی دی طبرانی کبیر کې نقل کړی دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي د قیامت په نخو کې یو نه خداره رسول الله فرمایي ان يرى الهلال ساعه يطلع فيقال ليلتين لانتفاخه وای د قیامت په نخو کې نه خداري دا اولی میاش پر دویمه په شان دي ښکاری دی بوایي چې دا د دویمه میاش ته به د اولی میاش دي ځکه چې الله تعالی د قیامت په نخو کې دا نه اچولې ده چې میاش دي بغټ شي نه بل تاسو میاش ولید نو بس عوام خو عوام دي خو مولیان ور سره هم جاهلان شو مولیان هم چې د عقل نه ور سره وتل تاسو په دې څه پوهیږئ اوس سوچ تاسو نه دی کړی فکر هم نه دی کړی په دې پوهیږئ نه حدیث نه خبر نه نبی علیہ السلام فرمایي عبد الله بن مسعود رضی الله حدیث ته امده لرؤيته الله تعالی د سپوږمۍ په آخر زمانه کې اوږده کې د لیدلو دپاره معنی دا دی د خلکو په نظرونو کې وپرخي ماحول کې به چې کومه آلودګي وي پالوشن به زیات شي توروالی به زیات شي مشغولتیا به زیات شي مجبورۍ به زیات شي کارونه به زیات شي کارخانې او میلونه به زیات شي خلک به مصروفي نو چې خلک مصروفین الله تعالی فرمای امده لرؤيته دا سپوږمۍ ولا اوږده کړه دې دپاره چې دوی ویلي او بیا ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې دا د قیامت په نښو کې یو نښه د معلومیږي دا چې موږ ټول تاسو د قیامت نښې یو ها ټول سره خبرې کولې لیکن تاسو پوهېدئ نه حاکم مولا چې خبرې کولې هغه ته دا حدیث ورتلو نه دا سره بازار شته نه دا سره حکیم شته نه سره طبراني شته نه اب څه وګوري هغه کوم ځای کې نه پته لګي هغه هم لګیا دی
ولکه دا خو د دریمې ده نو چې د دویمې ده د دریمې ده نو ورنال شي نو تا د هغې نه مخکې چې نن پاو باندې یوه ګنټه دا میاشت تا ولیدله نو د هغې نه مخکې په کار ده چې نیمه ګنټه خو تا لیدلې وې پرون که نه چې د ماښام د مانځه نه پس نیمه ګنټه خو ولاړه وې قانون خو دا دی چې د دویمې میاشتې کله پاو باندې یوه ګنټه وي نو د اولې میاشتې کې 48 منټې 48 منټ د اولې میاشتې نو د 48 منټ کې چې دی نو زه ټیک شو دا 15 شل منټه مخکې تېر شو نو د ماښام د مانځه نه بعد دا شل منټه 15 منټه خو پاتې شو درته که نه نو دا شل منټه تا ورینل ده ها نه پوهېږې دویم نمبر د انګلینډ کې لندن کې یو پروفیسر دی اسلامیه یو کتاب لیکلی دی هغه کتاب لیکلی دی دا خلک دومره ناروا کار کوي پوهېږي نه د 14 ګنټو ورځ او د 14 ګنټو ورځ د دې میاشت یو شان ښکاره کوي دا اولی میاشت چې ده نو دا چې د 18 منټ نه کمې دا نه ښکاري دې ته ویل کېږي ولادت پیدا شوې ده خو رویت نه رالیدلی شوې نه ده یو ولادت دی د میاشت یو رویت دی ولادت خو چې دی سپوږمۍ د پیدا شوې د سپوږمۍ خو د یو فوق نه ختمېږي نه سپوږمۍ خو په دې زمانه کې شته په دنیا کې موجود ده دا ختمېږي نه دا خو د نور د رڼا سره تعلق لري نو یو ولادت دی چې د 18 منټ نه د سپوږمۍ او د نور په منځ کې فاصله د 18 منټ نه کمې ولادت وي خو رویت نه وي لیدلی کېږي نه کله چې د 18 منټ نه اوچته شي نو سپوږمۍ بیا لیدلی کېږي نو د اولې میاشت چې ده د 25 منټ نه والا تر 38 منټه پورې ده خو دا په کمې ورځو کې دا چې کله ستا ورځ چې کومه دی نو دا 14 ګنټې وي د جمعې ورځې او چې 14 ګنټې ورځ د دومره اوږده نو د نور او د سپوږمۍ په منځ کې په ګنټه کې 15 منټ فرق راځي 15 منټ چې کوم دی رفتار د نور تیز دی او 15 منټ رفتار چې د سپوږمۍ دی دا کم دی تاسو په خپله پوهېږئ نه ښه تعلیم یافته خلک دی نه خبر 15 منټ چې کوم دی د سپوږمۍ او د نور فرق دی نو 15 3 45 منټ 38 سره ولګوه 1 ګنټه او 12 منټ ته جوړېږي سا موسمیات والا ورکړو چې 1 ګنټه 12 منټ 15 ورځې مخکې ورکړو چې د اولې میاشت چې کوم دی 1 ګنټه او 12 منټه وي ټیک 1 ګنټه او 12 منټه 14 ګنټو ورځ او 14 ګنټو ورځ یو شان تېره دویم مونږ ته الله تعالی او پیغمبر حکم کړی د لیدلو صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته په لیدلو باندې به نیسئ په لیدلو باندې به خورئ تا اوس هم حسابونه شروع کړه ابوالبختري روان دی په لاره باندې د امام مسلم حدیث دی خلقو میاشت ولیده هله جي دا خو دویمې ده اول او ټیک ته تاسو کله ولیده ویل اوس هم ولیده ویل دا د اولې ده دا د اولې ده تاسو ولده تاسو ته پته نشته نبي علیه السلام فرمایلی دي چې امده لرؤیته په آینده زمانه کې زه دا میاشت اوږده کړمه پروردګار وایي دا د لیدلو دپاره چې خلک یې ویني دا د قیامت نښه دی ان یره الهلال ساعتا دا ما نه دي لیکلي دا کتابو دا خبره د نن 1500 کاله مخکې ویلې ده یعنې چې میاشت به ویني دا اولې میاشت به خلک ورته دویمې وایي ویلي انتفاخه ځکه د قیامت نښې دا دي من اشراط ساعت انتفاخ الاهل د قیامت نښه دا ده چې میاشت به څه شي دا به ګډ شي نو ځان داسې خبرې مه کوئ او که وم خوړه فرض کې یقیني او د پته ولګېدله او تا میاشتې درته به ونیسي او که حکومت دې اعلان وکړو چې میاشت خوړلی شي د بیا به یې ونیسي خو که فرض که د جومات ملا اعلان وکړو نو دا به نه نیسي جومات ملا نه قاضي دی او نه چې کومه دی نو دی د علاقې مفتي دی دی خو تش د کارخانو مفتي دی راوتی دی او دا خپل څه په زړی راځي هغه وایي خلکو ته ها لہذا اصل خبره دا ده چې په دین باندې سړی نه پوهېږي دغه ګډې وډې به وایي ومنها ما فی صحیح البخاري اتخاذ المساجد طرقا د قیامت په نښو کې دا نه جومات نه به لارې جوړې کړي مجلسونه به د خبرو جوړ کړي یو خبره زما په توجه سره واورئ تراویح کوئ که نه کوئ زما پکې څه کار دی تراویح دي مستحب یو په دې عقیده باندې تراویح کول چې زه اتو قایل یم یو په دې عقیده باندې تراویح کول زه شلو قایل یم شلو والا به شل تراویح خو به صحیح طریقې کوي لیکن اتو والا چې دا کم هلکان دي دا اتو رکعتونو تراویح قایل دي دې رئیس ته هم نه دی خبر دې په هېڅ هم نه پوهېږي ته تراویح کې ته رکعت ته خو په هغې ټکټر پسې کې او په هغې موټر سایکل پسې کې چې هغه 10 رکعت په شرمونو باندې شرموي نو 8 رکعت څنګه په شرمونو نه شرموي ته خو بیا سم 8 رکعته کوه که نه ښه برابر تېر کوي که نه یوه ګنټه ته خو ځان خلاصې د منظر دویم نمبر چې ته سنت قایل یو طرف ته سنت منې ته وایې چې زه 8 رکعت هم شوي دي 8 رکعته کومه بیا بار په جومات کې ناست هلتې خبرې کې په جومات کې خبرې کول ګناه کبیره ده او د 8 رکعته ستا کول دا مستحب دي
تا مستحب کارو کول دي په ګناه کبیره کې واقع شوی اچھا ټوغې په دین پورې مه کوئ که ستا دا عقیده بیا ته رکاته ښه صحیح کوه که ستا دا عقیده شل رکاته ښه صحیح کوه دا نه پلي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله پې لیکل کړي مولانا عبدالحی پې لیکل کړي دي جلال الدین سیوطي پې لیکل کړي نوافل یې زیاتېږي او کمیږي د دې وجې نه چا اته کړي چا شل کړي چا 36 کړي چا 41 کړي وکړه که نه به یو ځل 41 کړي زه دې ومنم د عمر ابن عبدالعزیز په شان دي د امام مالک په شان دي حضرت علي په شان دي حضرت عثمان په شان دي خو نه کې کنه خبره دا چې کینو په صحیح طریقې خو کوه نو چې تا بیا ته رکعت وکړه ته بار ناسې په جماعت کې په هغه دیوال هغه ځای کې ته هغه ځای کې ته خبرې کې د ګناه خبرې کې تا ثواب وګټو ګناه دې وګټله قسم دې چې روژه راځي که نه خلک خوشحاله زه خفه یم زه یم روژه راله د مسلو میاشت راله د لانجو میاشت راله په جماعت کې د ګناهونو میاشت راله په جماعت کې د بغاوتونو میاشت راله د جګړو میاشت راله دا د دې دپاره وه شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس بينات من الهدى دا د دې دپاره وه او که دا د دې دپاره وه چې ته جماعت کې چې کوم دین په بوزه کې اراميتوب نه کوې او چې په جماعت کې روژه شي نو بیا اراميتوب کې په بوزه کې خبرې نه کوې او په جماعت کې روژه شي بیا خبرې کې بیا جګړې کې بیا په تراوو جګړې په مانځه جګړې په لانجو په پلانکي شي پلانکي شي عجیبه خبره ده دا د دې میاشت ده مناظرې دي او بحثونه دي او خلک کم طرف ته لاړه مسلمان کم طرف ته روان دي هلاکت طرف ته روان دي تاسو داسې کوئ چې اته رکعته کوئ ته بیا د الله دپاره سیده ځئ کور ته بیا په جومات کې ګناهونه مه کوئ دا قیامت نښې دي چې جومات نه مجلس جوړ کړي مجلس دا حدیث د حضرت انس رضی الله عنه صحیح بخاری نقل کوي رسول الله فرمایي ان من اشراط الساعه ان یرفع علم به اوچت شي جهل به زیات شي زنا به زیاته شي شراب خوري به زیات شي سړي به کم شي ښځې به زیات شي مجلس ته ورځه ګاډي ته ورخېجې نو په 14 کسانو کې به 10 کسانی ښځې مارکیټ ته چې ورځې نو کله به د یو بلا سره جنګېږي او کله به د بلې بلا سره جنګېږي کله به د وی دا بلاګانې دي یا خنزیران دي شادوګانې دي دا د معاشرې صحیح فرد نه دی د دوی د لاسه چې کومې تباهي او هلاکت راغلی دی دا دکاندار دی چې مسلمان راغلی دی تېر شوي زمانه کې پاکو خلکو کې یو ښځې کجورې اخیستې او عکس ورته وایي چې دننه ښې کجورې دي او چې دننه لاړه نو بس زنا یې نه ده کړې هسې چې کومه دی ګناه ترې وشوه هغه یې لمس کړه تقبل یې وکړو او بس هغه پیش او صحابي او رامنډې کړه پیغمبر ته جومات ته راغی یا رسول الله ما باندې حد جاري کړ اقیم علیه حد ولې داسې چل شوی دی نبي علیه السلام بس خفه شو د دې څه ونه ویله توبهګارم شو معافي مو وغوښتل رسول الله ولې جواب ورنکړ مونځ دې وکړو تا توبه وایستله ټیک ده دا زما او ستا دپاره نه دي چې که ستا وایي چې هلکه زه به نفل وکړم او ګناهونه مې معاف شي زموږ دومره ګناهونه په نفلونو نه معاف کېږي یعنې هغه پاک دور هغه خالص سوچه دور په هغې ستره دور کې چې کومارې نو دغه حال دی نو په دې د فتنو د فساداتو پر دور کې څنګه صفایي راله څنګه انسان پاکېږي عجیبه خبره ده ويقل الرجال حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحده یو گاڑی کې کېنول یو ډریور سره نه چې 50 کسان چې په یو بس کې رواني که نه کته دی پورته بیا غټ امارات چې دي نو هغه خروج المهدي مسیح الدجال نزول عیسی خروج یاجوج ماجوج هدم الکعبه نبی علیہ السلام فرمایي داسې یو کوږ چې کږې وږې نری پنډۍ وي د حبشو وي هغه کعبه باندې حمله کوي راغورځوي به لوګی به راځي رفع القرآن قرآن باول اعتقادا ختم شي بیا به عملا ختم شي بیا به الفاظا ختم شي برابر خو طلوع الشمس مغرب نه خروج دابه یو زناور به راوځي خروج النار د قار العدن نه او بیا به شپېلې والې کېږي د هغې نه پس په هلاکتونه راځي دا یو خبرې شوې آخر کې یو خبره اهمه خبره دا ده دا ټیمونه چې دي نو دا نه متحدینو مقرر کړي دي نه پیریانو مقرر کړي دي نه فرشتو مقرر کړي دي بلکې نه نبی علیہ السلام مقرر کړي دا الله تعالی مقرر کړي نبی علیہ السلام ته چې 15 منځونه فرض شو نو جبرئیل امین هغه راغی مکی کې 2 ورځې ولا امامتي وکړه شروع یې وکړه د ماسپښین نه د ماسپښین لمونځ یې ولا وکړو چې کله نور د غرمې نه واوښتو په اوله ورځ باندې یو سوری چې کومه دی نه واوښتو یو شیبر یو لیش نو په اول ټایم کې ولا لمونځ وکړو بیا چې کله دا سوری یو چند ته ورسېدلو د جمهور علماو د رایو د امام سے مطابق 2 چند ته ورسېد نو بیا ولا د مازدیګر لمونځ وکړو
بیا چې کله نور پرېوتلو نو بیا ولې د ماښامي لمونځ وکړو، بیا چې کله شفق پرېوتلو نو بیا ولې د ماسخوتن لمونځ وکړو. شفق څه ته وایي؟ ټوله دنیا وایي شفق سوروالي ته وایي، امام صاحب وایي شفق سپینوالي ته وایي. زما به دې خبره ښه پوه شي، خپلې خبرې نه کوه که خامخا دا کومه ځان ته چې مفتیان حضرات وایي نو دوی خو دغه مفتي صاحب مني که نه. مفتی رشید احمد لدھیانوی احسن الفتاوی جلد نمبر 2 صفحه نمبر 193 میں نواله تقریباً 265 صفحې لیکل پدې باندې کړي، ستا په دې کلندر باندې کړي، ستا په دې منځونه یې کړي او خیبر پوری خندلې په خیبر پختونخوا کې چې خلک څلور منځونه کوي د ساري مونږ کې پروژه کې هغه نقل کوي کسرواله واخلې د دینه 45 منټ جوړیږي. زما دي خبره ته توجه وکړئ، کلندر نه چلیږي، کلندر په کې چارواته کلندر په گاڑی پورې ونن خجي. کمی مدرسې والا کمی مرکز چې دا کلندر جوړ کړی دی، دا نقشه جوړ کړی دی، ماهر فلکیات ته دی، ماهر موسمیات ته دی، رسشي نه خبر دی، دی رستور نه خبر دی، دی نور نه خبر دی، دی نظام نه خبر دی، سبا صادق پیژني، دی شفق پیژني، دی څه شي پیژني. په پټو سترګو باندې تاسو مور پسې هغه مور پسې دي، په خپل خو د کوټې د سر ته وخېږه لکه نه. شفق چې ګورې مغرب ته به ګورې او سبا صادق چې ګورې مشرق ته به ګورې. نو 45 منټ چې د سوروالي دی، فرض که اوس ته په 15 منټه راپاسه باندې بانګ وې نو ستا ماسخوتن څه ټایم راځي؟ دا راځي په 10 منټه او په 8 بجې. که د امام صاحب د مسلک مطابق نو لدھیانوي صاحب وایي چې هغه متشدد متعصب حنفي دی، په دې خبره ځان پوه کړئ. هغه وایي د 55 منټ نه والا تر 1 غنټې 15 منټه پورې دی، 1 غنټه 15 منټه شو ده. نو 1 غنټه او 15 منټه چې ته په 15 منټه راپاسه پسې نه په دې یو نیمه پسې ورپسې کا، په دې و نیمه پسې ورپسې کا، نو څو دې جوړ شو؟ د دې نه جوړ شو 15 منټه کم 9 بجې. 15 منټه کم 9 بجې ستا په نقشه کې چې کومه ده صد بره 9 بجې دي، دا رقم ځکه نه راغلی دی. دا په باندې 1 غنټه د یو نیمه غنټه ته ستا څوک ثابتولی شي چې بیاس چې کومه شفق چې سپینوالي ودي ناول ستاسو د نقشه دا غلطه. د دې وجه ټیک خبره ده چې ماسخوتن لمونځ لیټ کول پکار دي. نبی علیه السلام په ټول عمر کې 2-3 ځله لیټ کړی دی. ولې؟ اول چې خلکو ته تکلیف، دا داسې مستحب دی چې رسول الله به دومره عمل نه دی کړی. د هغې نه چې بیا د سهار لمونځ کړی دی، کله چې سبا صادق وختو سهار لمونځ یې وکړو. سبا صادق څه ته وایي؟ سبا صادق چې دی نو تیارې ته وایي، شپې ته وایي. قرآن وایي، په قرآن نه پوهېږي. په قرآن مجید کې الله تعالی فرمایي حتی یتبین لکم الخیط الاسود من الخیط تک سپین شي. تبین عربی زبان کې بابي تفعل دی، دې ته موږ د مبالغې صیغه وایو. مبالغه پېژنې؟ پلانکې مولا دی او د مولیانو مولا دی. پلانکې سپین دی او سمه واوره ده، پلانکې سپین دی او سمه سپوږمۍ ده. دې ته چې کومه دی نو مبالغه وایي. نو سپینوالی دې ته وایي چې په دغه کناره باندې به تا ته خالص سپینوالی ښکاره شي، چې بره چې کومه دی اسمان طرف ته تیاره شي او لاندې طرف چې کومه غر ته څه شي سپینوالی شي، دې ته سبا صادق، سبا صادق وایي. لیکن تر ساري بانګ په څه ټایم وی دا یاد ساتئ. کم خلک چې د 3 بجو نه مخکې بانګ وایي سبا صادق نه دی ختلی، د دې بانګ د امام صاحب په نسبت باندې واجب الاعاده او فرض دی. بانګ ویل سنت دی او د بانګ دوباره ویل چې بیٹھے مې ویلې دا د امام صاحب په نسبت باندې واجب دی. کم خلک چې 10 منټه پاسه پابندي وي یا په کې بل ویلې بل چې مفتی صاحب چې د کراچي مفتی راځي چې اتفاق وکړو نه په کراچي کې نه سبا په صبح باندې باندې د پتره 4:22 وای په 4:22 باندې کنه په کراچي کې چې کوم ده په 22 منټه په 4 بجې باندې باندې ویل کېږي او ته دلته چې کوم ده په 10 منټه پاسه وي. د کراچي او تاسو په منځ کې فرق تاسو په 42 منټ ته 42 منټ پاغي حساب چې دا نقشه دا د اسيري مالټا د حسین احمد مدني نقشه ده چې دا دی مولانا صاحب لیکلي ده. د په بټخېله کې دا په ګجرانوالي کې اول جوړه شوی و، بیا په بټخېله کې جوړه شوی او سواد جوړه شوی. دا بالکل 1 نمبر صحیح نقشه ده او د دې لدھیانوي صاحب چې صفت هم کړی چې دا نقشه په نقشو کې ټیک ده. نو چې 3:30 بجې نه مخکې بانګ وایي نو ګورې دوی د کراچۍ باندې عمل کوي، راځي په کراچۍ عمل وکړو. ځان تاسو د 20 منټه راپاسه نه چې کومه دی 42 څخه 48 منټ ټکټ کړه 48 منټ چې ټکټ کې سودی جوړیږي 48 منټ چې ټکټ کې د دې نه جوړیږي 36 او 38 منټ په مینس کې دلته په دې کې 34 منټ ده. نو د نیمه نه د 3 نیمه نه مخکې چې څوک بانګ وایي دا بانګ نه کېږي.
کتر کراچۍ سره کې کتر دې نقشې سره کې کتر بلې نقشې سره کې ځان لیوانې مه جوړو د خلکو مونږ مه خرابوه دا نقشې ټولې په تندر کا ټولې سیند ته واچوه خو دا خپلې کوټې دې چت ته وخېږه سبا صادق ته وګوره چې ته په 10 منټه پاسه باندې بانګ وې په پاو باندې بانګ وې په 20 منټه پاسه باندې بانګ وې ته وګوره دا ګرانه خطر تا ته خو قرآن ویلی دی چې سبا صادق وخېږي حضرت بلال خو د کوټې په سر بناست هغه به دې غر ته کتله خو چې کله به سبا صادق وخت رڼا وخت بانګ وې وایي تر دې نه خبرې او که په کراچۍ باندې عمل کې نو بیا په 38 باندې ستا بانګ راځي په 38 باندې په 3:38 د دې وجې نه چې کومه زنانه مونځ کوي وایي کړی دی دا مونځ نه دی شوی د روژې دا مونځونه که د 3 بجو نه مخکې کړي دا به دوباره کوي په کومې جوماتونو کې په 3 بجې امامتي کېږي دا د سر نه کېږي چا چې مونځونه کړي دا به دوباره کوي سبا صادق نه مونځ مخکې نه کېږي روژه بند دی په 2 بجې بنده کا په 1 بجې بنده کا څه پابندي نشته لیکن دا خو د مونځ دپاره دی لہذا زما دا خبره مه منه دا نقشه مه منه دا هېڅ مه منه بېګاله چې دی د الله دپاره دې خپلې کوټې ته وخېږه او لږ دې بیاز ته وګوره ماسخوتن چې دا سپینوالی څه ټایم پرېوځي او لږ دې مشرق ته وګورئ سبا صادق څه ټایم خېږي ټیک سبا صادق چې دی نو هغه په 3:32 باندې خېږي وخېږه که نه وګوره ته ګورې نه دا یې نبي علیه السلام لمونځ کړی په دویمه ورځ باندې بیا د ماسپښین لمونځ یې ولا یو مثل ته چې ورسېدو نور سورې مازدیګر چې کله زړینې لږ مخکې و په دغه ټایم کې ماښام یې ورته په پروني ټایم باندې وکړو په ماښام کې خو ته په بوزه کې 2 منټه نه ورکې او په روژه کې نیمه ګنټه ډوډۍ له ورکې نو زه خو وایم چې ډوډۍ چې ډېر زر چې کومه ډېر فست سړی ډوډۍ خوري په 10 منټه کې ختموي ته خو نیمه ګنټه ټایم ورکې ولې اوس ماښام لیټ نه شو نبي علیه السلام په روژه بوزه دواړو کې چې کوم ماښام په یو ټایم کې کړی دی ته ولې نه کې خېټه د بطن خبره چې کله راشي که نه بیا د پیسو د بطن بیا د مولا نه هر څه ایري بیا د مفتي صاحب نه هر څه ایري بیا د ماسخوتنې مونځ یې والا په ثلث کې وکړو په 3 حصه د شپې کې وکړو او د سهار مونځ یې والا په رڼا کې وکړو وایي دا ستا ټیمونه شو په دې کې مونځ کوئ لهذا دا کوشش وکړئ مؤذنین حضرات چې دي دا دې کوشش وکړي الله تعالی عمل کول توفیق راکړي دا یو ملګری چندې دپاره راغلی دی د دیر نه هر کال راځي په دې روژه کې دلته خبرپور تعاون وکړي او امداد ورسره وکړي او څه کسان درخواست کړی دی بیماران دي او تکلیف دی ورته هغوی ته دعا وکړي پروردګاره څومره بیماران دي شفای کامله عاجله نصیب کړي مونږ صحیح مسلمانان کې پروردګاره صحیح د قرآن او سنت تابعدار هم جوړ کړي الہ العالمین د نبی علیه السلام د سنت مطابق هم جوړ کړي ریاکارۍ نه بچ کړي د خلقو په نظر کې ښایسته یو که نه وي د الله پروردګاره په خپل نظر کې هم ښایسته ښکاره پروردګار چا څه مشکلات دي شریعه جاذبیات یې سر ته ورسوي څو قرضدار یې قرض نجات نصیب کړي چا څه مرضونه آفتونه مصیبتونه یا ټول سر ته ورسوي ختم کړي الہ العالمین پریشانۍ ختمې کړي دین او دنیا ښایسته کړي د سپکو بیمارو نه بچ کړي یا الله زموږ د دې وطن حفاظت وکړي د حرمین حفاظت وکړي د مجاهدین حفاظت وکړي د داعیان حفاظت وکړي د قرآن او سنت ته پرچار کوونکو د اقامت دین والو حفاظت وکړي زموږ د دې کلي حفاظت وکړي زموږ کشران مشران د دې حفاظت وکړي یا الله زموږ مور پلار وبخښي زموږ شیخان وبخښي زموږ استادان وبخښي د سپکو بې عزته بیمارو نه بچ کړي چا په کورونو کې څه مسایل هغه حل کړي اختلافات یا ختم کړي اتحاد و اتفاق هم نصیب کړي الہ العالمین کم خلک اسلام بدناموي زموږ دا وطن ورانوي الہ العالمین اسلامي دنیا دشمن دی یا الله تباه و برباد و نیست و نابود کړي الہ العالمین ته موږ معاف کړي چا الواد نشته نیکان صالحان الواد ولور کړي چا نارینه الواد نشته نیکان صالحان نارینه الواد ولور کړي